Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Awal wize tosu atlas kom urugzu shukriya da kam che tosu mongla pa damra khuli ta dad ke raghli yo we mong khabare aw ro bi dagh na pas we shakil malak sahab taz shukriya da kam we da nur margri che di ka razi gul malak sahab da o ka da malak sahab da o ka molana sahab da o ka da nur di ka na jib da do tolu shukriya da ka che do mong dil ta rao balalu اسے چل دای چې مونږ صرف د غیلا رغلی یو چې یو کونډه سړی و دای کنه نوم ته پښتنه کوي چېرې تا اختلان کیسه نکاو تړم نو مونږ یې هکې کونډه برابر مو ګړلو هکې مونږ نه پښتنه مو ګړه چې تاسو نه ما زی غسر ته نکاو غسر تړم به سابې کسو بسره تر نو تاسو منو نه اتاره واجی ختم کړلو دغه تا ویل تا زنګلی ختم کړو تا غاری ختم کړو تا مدنیات ختم کړ تا اسکول سیټونه ختم کړ چې تاله خزو جیل را ولي غو خزو کالج ته جوړ کی کنه پد اور وګزو کی چې تاله څنګه مال دی تانه را ولي خو دلته هسپتال جوړ کی کنه دلته درو ډونه جوړ کی کنه وسم مونږ د کله چې خاطر ټول کا چار وړو نو دا څنګه مدا مونږ ته چې دی کنه ټول مونږ سره دوکي کړی مونگ لا وس اتفاق ضرورت ہے وہ دا سٹیج دا وس آگے چیز ہے کہنا دا وس معاملہ دا وس وقت دا بخیر اتفاق ڈیر ضرورت ہے زکا چی مونگ یو نستای حکومت سر سوائے پہ انزمام باندے وس دگے نا پاس نور خبری مونگ را وانی دی ملکا شکیل ملکم خبر دی دم خبر ہوئے مونگ سر دا نور مرگری مرس رہو مونگ خبری شوی دی وچ پا داکی مونگ پی واخل باندے دا انزمام نا منظور چکا و نباس رو نو کسه داغه غلامی وی ټولو مره تاسو په غوړه کې پراته وی و خپل روان نسل قسم دی چې تاخيري وکي تا ځان یو وساتو تاسو ته دا یم چې څنګه ما دا د فټا کومې جرګه راغلی ده تعالی ای ټولې فټې نه باندې کی کوي د بجاور نه ونه ساتو چې تاسو پورې دی او وړو چې سو و د څنګه ما شپږو د اف ار دای نه باندې کی کوي په دا کې هر ایجنسی کا سستړی د فټا کومې جرګه تا ته د خاص کوي چې دا شکیل ملک وې دې مرګریو ملا وتاړو پدې کې وسه اتفاق په دین زمام کې چې مورې واج ا ما جرګا په ځای شي چې دا سینا چې صاحب ولا درې کاله پس ما ته وی چې دا بنګ ما کرا قسم دای چې ته وی هم ته ته هم پرې دې ته وی دا ته نه پرې کې دې ا دک په ځای باندې دو پنجاب کې پروګرام جوړ کړای دی تاسو په خبر کې دلی وی کنه دلی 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 دی کنه بالکل دو پروگرام جوړ کړای له بارټری ولا جوړای کارخانه ولا جوړای دل تا بنگ سا خو دغله له بارټری جوړی کا کنه تا باندې هغه غټه نه پر دوی پنجابی ورا زویخ شو اتفاق کو چې ویخ نشو کنه په دا وخت کې نو ټول مروې جوړو مونږ یې پلار وې نه کې پینزو زرو کول ورسې ابد ازادي وا یې مونږ دې پینزو زرو کول ورسې خپل شناخت او چې دا قبایل دی ګورای شو په سرحد والا چې دی کنه پینزس په تکالا صرف دغه پارا چې تو جهد کاولو چې مولا نه مارا کا پختونخوا خیبر پختونخوا نه مار لره کا پینزس په تکالا ای دوسر هغه پاس وکړو اوس هم پی ان پی والا بریت ته وایي چې ری ما خپل شناخت وګټلو و یې مو نه شناخت ور کړای یې مو کبای ته به ختم کړای زی چې نه مده هغه غلام کړای يم دې په خور دې ارباب ولې اوتی نواب نو تاسو دا کبلو دا غلامی نه ته پلارو نې کسنه ما نه یار باب غلامی کړی دا او نې سنه ما یو تینا واب غلامی کړی دا او نې سنه ما ایټری نه واب غلامی کړی دا بالکل مونږ سره ما ټول مرزاد یو آزاد پاتې کیږو او مونږ پر رواج مانو او نه د سنه ما پولیس مانو او نه تھانا مانو او زه صبح سره د حکومت دا صبح حکومت دا چیلنج ورکام او دا هغه ورکام شه دا نور تھانې ما جوړاوا انہوں نے سنما د خپل قانونونه نه دمل جواب ما باندې نه د مدنیت قانون منم او نه د سنما زنګلات قانون منم ا مخ خپل زنګل دی او خپل می خار دی او خپل می پټای او پدای کی بنک کرم بالکل کی بنک کرم بالکل چې پرې پر باندې نشي باندې ولای بالکل ا چې تا پرې دی او رخصه پی یو وګنا دا تا باندې نشي باندې ولای چو بالکل دا وکو امين ا فاتي کومي جرګسا وې شکیل ملک په مشرانا کې امنګ صاحب ملاتړو ان شاء الله تیرا مهرباني هغه میزات پر دوه